حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے صحابہ کرام کون صحابہ کرام دے پورا بینک حیثیتی لر محاشی لکلی دی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترمذی شریف حدیث تا کیرول دے اللہ رسول نا پتا کئی چے دے اللہ رسولہ دے خاون پیسے دے خاون چی کم مال دا پکر شے مسکین غریب یتیم مسکین ادھر دے دویر کوائشن زویر کوائشن وی چے ویر کوائش ہے حالانکہ مسئلہ دا سے دو چے خاون دے اجازت بغیر نشے ویر کوائ نو محدثین دغه خبر جواب لکلا دا چا اللہ رسول ویل دیتا ویل دے زبیر کیرول تا چے ویر کوائش ہے وی چے زبیر دیر سخی سڑائی ہو دیر سخی سڑائی ہو خلق ویده سنگ اماناتی ناش داول ویچی چا پیسے امانات داوله به دور تل چا اماناتی مارو کا پکار زیرو کا چی سٹے مار سے بے ہو خلا ویوا چی دتا لوستا روغ لے بے اللہ پلیار شے دوڑا کردے ویوا بول روغای بے کارزا امانات داون دور تا چی بے کارزا روکا ویدو بیاد اللہ پلیار شے دوڑا کردے سیکو روغای مطالبے دے پورا چی کارزا روکا دے ٹیم شے بول روڑی آوے اختویر کردے دا سے سارا قول بدلاول چی کلا دائی بیمور شو اخبل بچائی رو گوشتا عبداللہ نارا بچیونی رو گوشتن واسیات ورطا کئی ویچی عبداللہ مودے مارک تیم نجدے دا مو سنگا دے ڈر خلقہ مونتینا دے قرص پشاکل شے پروت دی زمان افزو چے مڑ شے مو واسیات دادا چے درے کول رسے پمینا شے راخ کاوے چے زبیر وفات تا کہ جاس کارزی ورپلا روشی چے میری پیر پرے کی ویچی زمان آئی واتا ریکا در تشائی قیدائشی چی دا سے سڑائی در تروشی و کارزو در تحید کی چیر چی گواؤ نا اونو گوڑے چیر چی دلیلو نا اونو گوڑے سمرا چی تیدائی داوے دپا موحاکوی یوا طریقہ در تشائیں قیدائشی دا سے کارز دورت تروشی و دیمرا ریپی یہ دیکھی چی تو سے دے واسطے پرے کاولے نہیں بزی و طریقات تشائیں ویچی حکیمہ طریقہ ویچی آوے دا سے ہوکے کہرتا ویلور شاو دا سے ہوکے پمی صلاح در دوارا کتا نافل ہوکے دیغن آباد چکلا نافل ہوکے بے لوس چیک کے بے دعو کوئے خود دعو ادا سے کوئے چی او دے زبیر ربا او دے زبیر ربا زبیر بندے چی کیمے کارزے مو دے واسا کے دلے آمیش پرے کڑلے دا سے کارز دورا رو غلدا دے مرا کارزے دو چی میش دے واس خبرہ ندو اے دے زبیر ربا دے زبیر دے کارزے دے پرے کولے انتظام موکا دے زبیر دے کارزے پرے کولے انتظام موکا ویچی بچیا مو پیخ یقین دا چی دے مو رب دے کارزے دے پرے کولے انتظام کئی صحابہ کرام اعمال در تشائیں دے گئی ایمان در تشائیں دائی چی وفات شو درے کولے رسا پمینا بندے وے در جاک کو سڑائی ورکل پیسے ور کولے کرزا ور کولا یواو رزیو کافر غی دروزہ اٹھا کولا دائی چی اور ترویت عبداللہ بن زبیر سرانگے ویچی مخور تو بابا وجی بندے کارس دا سمرا کارس دے دا ویچی تو بابا وجی بندے مو 1,00,000 درہم ریپی کرزا دو 1,00,000 درہم پیغ واقش 1,00,000 درہم دیونا غلا شو دسارا بلکل انتظام نو تجی باس رہا دو زدنا اوزو بیار سن ایسا گا دے پلورولا عمال کئی ایسا تو وڑے وڑے کر دے دوے پرے کولے او داسیو کو بھی صلاح بندے ادھر دے پنافلے بندے ادھر دے دیگنا بات چکلا نافلو کڑ لوسی شکڑوی چو دے زبیر رابا پا حقیقات بندے تا خباری ہے سمرا میں چے دے واسا کے دلہا اوشلا نن دے زبیر پسار بندے چے چاکا رزادو رو غلا دا آدھے مو دے واس خبرہ ندو او دے زبیر رابا دے زبیر دے کرزے پرے کولے انتظامو کا دے زبیر دے کرزے پرے کولے انتظامو کا دعائے اکڑا بارتا رغائی آگا کاستلاو زکا چاکا پاش جدا غلو کا جترے اشتانا دے شارما آتلاو بدق ٹیم سے دے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو قاسد رو غلاو آوی لوڑ وی غرطاویل چی عبداللہ ویچے خبا پلنکائی پلاٹ خرسوے پلنکائی پلاٹ زوئی دے دا دورتل چے بلکل خرسوئی ہیں اور تویو چے پا 1,00,000 درہم بندے موشو پا 1,00,000 درہم ویچے بلکل رگا دا سودون ویچے نا دا سودونا 1,00,000 درہم خمت تاویلے 50 یوتے دے رکاولے بے بیا خالی مو خبار کا تو یہ بات صحیح دو رگا دو بل کاس رو گئی ویچے پلاٹ خرسولے ویچے
وی چې سرنګ وی چې پلون کې 1 लाख درهم ویل دي دور دل چې مو په 2 लाख درهم باندې شو ورته وی چې با سره غاو زوی خالی هغه خبرو هغه ورته وی چې خبرې کا او کریټ یې چې ګو چې به دمر ور نه کې به مو بیا خبر کوي چې راغلو ارو غي سوش لا وی چې مو خپلون کې په 2 लाख درهم وغوښتو وی چې مو په 3 लाख درهم باندې دا پلاټ شو هغه ورته چې با سره غاو زوی خالی خبرو دا ورته چې بیا به مو خبر کا چې خپل سعودور سره لاندې نه کوي چې سیدو اب یار غي سمرا 3 लाख مو په 4 लाख درهم باندې شو خبره سره چاله دلا 10 लाख درهم باندې خبره ودره دلا اګه توب لګی چې هغه کر واقعي دی 1 लाख درهم 1 लाख 10 लाख درهم باندې ولاګید 10 लाख درهم باندې خرج د 9 लाख درهم دا د زبیر رب چارو کړل 9 लाख درهم لاکه درهم د زبیر رضی الله تعالی عنہ ول پسې پرې کړل او داغه نه بعد 1 लाख کې د کیر سار 8 लाख درهم یې دتا په انعام شویر کړل چې دا وکړه او عزت مند چې څه کا الله په لخوا رجوع کوي څه کا الله په لخوا رجوع کوي مې ته چې کله رټي باشي به قرضا ټلې پنین خپلون کې دا په دماغ ته مې یو لیکا جوړه کړی خاصمونه ول رب ته سجدا نه لګای چې رب مو مساله حل کا رب مو مساله حل کا عزت مان دے زخپل خبر طرف تر سن ټولا پریشانی نه ویل رغلی دو عزت مان دے ذکر رغلی دو کہ پدغ دے میں یقین کا چالا او کبه میں یقین سنا سبار بار په خلو خبره کوي به عمل نه کوي چې عملو کی صحابه کرام ته الله رسول ته چې په خپل مسله اور پیش کېدل اسوي کېدل و اذا خذبه امر فضع الى الصلاه کله چې الله رسول ته سما ملار پیژل فورا ویل منځ طرف پلا طرف الله رسول ویل مینس کو الله نه غوښت جنگ بدر په مهندون شه 313 مقابله د زره کسونه سره وا زر کسون واشد اسلحه نه لیسو 313 په څه خپلې نشته په ساری دستور نشته په لوسه شه تیرې میره نشته شپه وخت الله رسول د رب تلوس نیولې دی او روړي د اعمال نه بعد دعا کوي او ربا د صحابه دا یو مختصر جماعت تا غریبون مسکینون دی په وجود باندې کپڑا نه لري کما کپڑا په ساری د ځای نشته پپشه لوسینه خالدی سورلی اور سره نشته یا الله کدا مختصر جماعت ته ختم کو په مختم زکوي تو د نو مخستله ول سیک پوته نشي او ربا د صحابه مدد وکا د سیک لګیا دا شاد وجنا چې رب کائنات پیدا کړی دی دا لګیا دا هغه دعا کوي ابو بکر صدیق الله رسول په داو شدمرا چې د سیجنه پړکای روان د کیز ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورسته نغیش په بداله کړه پړکای یونیو بس کای دی الله رسول اسمنه ول رب ودلی دی الله انتظام کوي اسمنه ول رب انتظام کوي یا رسول الله بس کا دمرا پر الله رسول الله گیا دا بے انتظام نہ کو وہ کی عزت مند انتظام یہ بے اللہ کو اللہ انتظام کو زر فرشتے کم تالی دیشی درے زرا فرشتے کم تالی دیشی 15,000 فرشتے جبریل په خپل باندې جنگ ترتیب شو یو صحابي الله رسول ته چې یا رسول الله ویچه یو کافر په شزراونو د جنگ بدر په مقام باندې په کافر په سراونو خو چې په مونږه مقصد ته پاوښه ته راونی او وځي دا کو چې اقدم یا خیزوم ویچه کافر ته زور رسیدلانو چې پاوښه گزار پوښو پرويته ویچه یا رسول الله دا څه شي وی کله الله رسول ورته خندل چې دا خیزوم د جبرئیل امین د وس په نوم دا جبرئیل روغلاو عزت مند جبرئیل روغلاو او عزت مند چې مشت څه الله په لخوا متوجه کړي الله رسول متوجه شو دا صحابه کرام متوجه شوی دي مشت توجه پرېږ د چې په منځ باندې مساله حل کوي لمانځنه په معاشره ډېر خلق نه کوي زه خو عزت مند په دا باندې ډېر خوشیدل په دې پنجاب شه مې په تبلیغ شه خلک ته ویل چې الحمدلله میر دې باندې ول پښتون 100% لمانس کمین کړي او سوره اوره خبره سیمې په لاودا خبره ارته کړي چې پلان کې کله چې پلان کای لمینز نه کای حساب وخت ولې بالکل چوټي کړي دو مخستان لمینز نه کای او عزت مند دغه ته خبره رغله چې میر نه کای صحابه مسائل په حل کول میر مندینه پرې ډول وہ ٹینشن رسینا
कुरान बयान दा दे जहन्नमीना पछतना उशी मा सलकाकुम फिस सकर जहन्नम तवेले रोगले जहन्नम तवेले रोगले जहन्नमी पे जवाब छोड़तई कि लम नको मिनल मुसल्लिन मिन मंजिना न कौल मंजिना में न कौल गरीबों ने तमे मड़िए नगर कौले